په هالند کې د اورلوبو بندیز د دې سبب شوی چې د اورلوبو د وسایلو بازار لا پسې ګرم شي. دا نوی قانون به له راتلونکي کاله په هالند کې عملي شي، خو سږکال سلګونه هالندیانو پریکړه کړې چې دا دود په یوه وروستۍ چاودنې سره پای ته ورسوي. هغوی د لمر له راختو مخکې د پلورنځیو مخې ته په کتارونو کې ولاړ ول. 15 کاله وړاندې د لویو اورلوبو په کارولو بندیز ولګېد. له هماغه وخته ډیری هالندیان د نوي کال لپاره د اورلوبو د وسایلو رانیول لپاره جرمني ته تلل، خو د هغوی ګاونډی هیواد هم په دې هکله د بدلونونو په اړه فکر کوي. هر کال په آلمان کې د اورلوبو دایمي بندیز په اړه بحثونه بیا تازه کیږي. د پولیسو د اتحادیې لخوا پیل شوې یوه عریضه د دې بندیز د ملاتړ لپاره تر اوسه له 2 میلیونو ډیر لاسلیکونه راټول کړي دي. یا د اتحادیې شکایت کوي چې د نوي کال په شپه پولیس، اوروژونکي او د بیړنیو خدمتونو کارکوونکي د اورلوبو پر مهال د تاوتریخوالي بریدونو سره مخ کیږي. سره له دې پراخ ملاتړ د اورلوبو صنعت له کورونا وبا وروسته بیرته غوړېدلی او هر کال د پلور نوي ریکارډونه ماتوي. په آلمان کې تر اوسه په دې هکله کوم قانوني اقدام نه دی شوی.